سیګار له افغانستانه د امریکایي پوځیانو ایستلو له اعلانه څو میاشتې مخکې د افغان هوایي ځواک له منځه تلو وړاندوینه شوې. بشپړ حال په ویډیو کې. سلامونه د ژوندون پریس درنو لیدونکو. په یو ریپورټ کې چې دا وروستیو کې د محرمو اسنادو له لیسته ایستل سوی ویل شوي له افغانستانه د امریکا ولسمشر جو بایډن له هغه اعلانه څو میاشتې مخکې چې وایي له افغانستانه خپل پوځیان باسي د افغانستان هوایي ځواک احتمال له منځه تلو اندېښنه څرګنده شوې وه. افغانستان بیا رغونې چارو لپاره د امریکا څار ادارې سیګار په هغه ریپورټ کې د 2021 کال په جنوري کې د امریکا کانګریس ته وړاندې شوی وویل شوي امریکایي چارواکو ته خبرداری ورکړل شوی چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته افغان هوایي ځواک د فعالیت توان نه لري. په دې ریپورټ کې په ځانګړې توګه د امریکایي روزونکو لخوا د افغان کارکوونکو روزنه کې هغو نیمګړتیاوو ته اشاره شوې چې له کابله یې دوی نه شوی کولی د امریکایي قراردادیانو مرستې پرته خپلې الوتکې فعاله وساتي. د افغانستان په شل کلنه جګړه کې امریکایي هوایي ځواکونو له افغان حکومتي ځواکونو سره پام وړ مرسته کول. د امریکایي هوایي ځواک د ملاتړ کمیدو او د افغانستان هوایي ځواک له لوري د دې تشې په ډکولو کې پاتې رالل د طالبانو د چټک پرمختګ له لاملونو یو بلل کیږي. د سیګار په دې تازه ریپورټ کې ویل شوي امریکا د 2010 او 2019 کلونو ترمنځ د افغان هوایي ځواک او د دې د ځانګړي ځواک پر ملاتړ او پرمختیا 8.5 میلیارډ ډالر لګښت کړی. ریپورټ کې ویل شوي دې سره هم دا ځواک نه دی توانېدلی د امریکایي قراردادیانو له مرستې پرته خپلې الوتکې فعاله وساتي. سیګار مسؤلینو اسوسییټډ پریس خبري اژانس ته ویلي داسې ډېر لږ شوي چې د دوی کوم ریپورټ د محرمو اسنادو په کټګورۍ کې حساب شي، خو کله چې داسې وشي له 2 میاشتو په لږه موده کې له دې درجه بندي ایستل کیږي او پینټاګون یې خپروي. سیګار مسؤلین وایي دوی نه پوهېږي ولې دا ریپورټ امریکایي دفاع وزارت له یوه کاله هم ډېره موده د پټو اسنادو په کټګورۍ کې ساتلی و او ولې یې اوس خپروي چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنۍ نږدې 15 میاشتې تېرې شوي دي. د امریکا ولسمشر جو بایډن د 2021 کال په اپریل کې اعلان وکړ چې په دوحه کې د ټرمپ حکومت او طالبانو ترمنځ د هوکړې له مخې به له 2.5 تر 3.5 پورې پاتې امریکایي پوځیان د نږدې 1.5 ناټو پوځیانو سره یو ځای له افغانستانه ووځي. د تیر کال اګست په 15مه طالبانو د پلازمینې کابل کنټرول ترلاسه کړ او له دې سره سم په افغانستان کې واکمن شول. قدرمنو لیدونکو ډېره زیاته مننه چې ویډیو مو تر پایه وکتل. زموږ همدغه یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او ویډیو مخ ته شیر کړئ. تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان.